وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. او کله چې میج ملائکه ته وویل آدم علی السلام ته سجده وکړئ نو هغه سجده وکړه خو ابلیس ونه کړه هغه انکار وکاو او تکبر وکاو او هغه و د کافرانو نه. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. او میج وویل ای آدم علیہ السلام اوسېږه ته او د تو شده په جنت کې او دواړه د هغه جنت نه فرمونه خورو کوئ کیم زوی چې مو خوښه وي او دواړه د ونې ته مه نږدې کېږئ کنې توسې به د زیاتي کوونکي نشئ. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. پس شیطان دوی دواړه د دغه ونې په سبب وشویول نو د هغه زوی نه یې راوایستل چې دی پکې وي او میج وویل توسې ټول کیشئ توسې ځنې به د ځنې نورې د پاره دشمنان وای او توسې د پاره په مځکه کې تر یوه وخته پورې ژوند او پیدا واخیستل دي. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. پس آدم علیہ السلام د خپل رب نه څو کلمې زده کړې نو د هغه توبه یې قبوله کړه بېشکه هم هغه الله تعالی ښه توبه قبلوونکی بې حده رحم کوونکی دی.